ما ګوره کبابر درته نه راغلې چې به قصه کوله بابر نه څه خبر دوسې که پانی پت نه شوې نو هندوستان نه څه خبر پیر روخان که توره نه رئیس نه هم دې څه خبر نو ما دې چې د ورځې ما خو غټ شوق دی د ورځې مې ځم د ګنټې ګنټې مې بیا نیندی بیا مې لیکلي چې ما خو دې ځای ته راورسوم نو هلته مې لیکلي چې زما ستاسو ورانه پسه ده مریخین نوم مې نه دی که دا خو په لکۍ یاد موږ خلک خفه کېږي نو مې زما ستاسو ورانه پسه ده تاسو د نامعلوم نه راغلی یې معلوم ته او زه د معلوم نه نامعلوم ته لاړم زما سفر ښه دی تاسو دا نه یې خو ته نامعلوم نه څنګه شې راځې ګوره ما دې داسې کار ما د خپل پلار نه راغستې د پلار نه لاړم نیکه ته نیکه نه ور نیکه ته ځې دی نامعلوم سړی را ده کتره به داسې نیکه دی هغه نه ما به کلته ډېر ښه سوال کړی په دې یو سیستم دی ما ورته ویل چې په پښتنو ما سوال وکړو چې ستا د نیکه د پلار څه نوم دی ها نیکه پلار دا خو نه پېژنم نما سلیمان پیغمبر خو پېژنې او دغه پېژنې خدای دې غر کړه نیکه ماما نانا قرآن یې خوم نیکه دې پټواري ا نه ده کېتر وکړو خو دې څه ونه یو خو ځم کېم که دننه ما وتړی وشوه خو یو سړی راغلی دی رپی ویل په دې ځای خبر پٹواری چې د ده د پلار نیکه نوم دی تالیزر لکه د ده خپل نوم دی تالیزر موږ له خو بیا پټی راځي دی خو ما دغه وایه پټوالي څخه راځي نیکه څه وکړو وای غرکه ما ته دا نیزر ناسی نه او که نه رشاد یې هم خوار شي دا نه یې کتلی چې دوی سړي راځي دا په هغه کټونه کې دیزر دی دوی ما بیا شمار کړو که نه دو درشو کسان دا نیکونه ما پیدا کړو نو د خپل نیکه نوم ورته نه ورځي خو دا ګاډی یو سلیمان او یوسف او یعقوب او جوهغه او جوهغه دا ژبه چې ونه دا د پیریانې ژبه ګوره ما به د بیا مثال ورکړو بیا راته ملګروي دا نوم ته دی دی که مفتي وسل دی کړلی نو خو ما دی وي ما سره ریکارډ دی په جومات کې ناست دی او مفتي څنګه زه وتی اشه او ته لګېدل دی ابوډ نه په جومات کې هغه کېږه دا دې ورته لیکلی چې مفتي غټ که نه غټ سړی باډې نوم پکت دی پښتانه ورته ناست جومات دی نو موږ یو که نه نو موږ د سلیمان علیه السلام اویل مراټي کو دې پښتنو ته که تاسو وایئ چې چاډوی کوم دې پښتنو ته هغه مخامو دا پیران نه و څه شی دا پیران نه و تاسو خو پوهېږئ پیران نه و زه به دا پښتنې جنکۍ غویو غه کوي دا جومات او خلک ورته ناست دی نو دا پښتانې د هغې وژنه کړی دی نو ما په دې نهسې ځوکه دو شات نه یې خبر دی نو دو شات به وشي ها نو مې دا جنکۍ بلار دې راغه د قسم منګه بیا څنګه پیدا شو دا جومات دی یو نه مور مه چې زه راړه په ډېر پخر یم لکه زه وایمه چې زه سي که نه انګرېز به شاید یو پاسې چاتېره کړ دی چېړو غوندې وه څنګه وی چې اجراسواد یمن ته یمنیانو وتښتول یو پیغمبر علیه السلام ته چاوي چې دی خو دا پښتانه دي او ډېر نران خلک دی بیا به سړي راولېږل جو دي بورته شو
یمن وال سره جنگ وکړو، یا جاسوس چې خپل آزاد کړي کعبه کې وډک خو ما یې لکه پیغمبر موجود وو، یا واو اسلام ما یې موجود وو. نو ما یې نه اوس ویله دومره بې غیرته چې د خپل کاڼي تپوس یې نه شو کولی. نه نه دوی ورله نه نه نو ما یې هغه وو که نه زه خو زده یم یوه دا په بله خو بیا جو خلکو ته ګوتې وملی په خپل موده سیچل شو هم منګه نو ما یو مسلمانانو خبره کوه ټول جنتي وی چې مکه نه پته کېده واسپې وشو خو پیغمبر ته چا ووي چې دسې لاړ شه او کابل کې خلک د موږ نیکانو سره ولاړ چې لاړو کې مکه یې واو نو پیغمبر لې ورکړه بکر خا نو لکه د پیغمبر په ول لانغې اسوابو پې رانغې نو دا بیا دیزان ډول ناغه څه چا لې ورکوله تا خو ګورې مان خراب دی کو ځان دی ولي هغه نو ما یې دوی وانغسته اوس په دغه ځای نه دی چې لکه پیغمبر وانغسته هغه چې ما پسې نیسي جونه ډېر کړه خلکو ته یې لکه په نیغه کړي ما دا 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 خدای دې غر کړه دا ډیلېټ کړه هغه خو موږ ټولو را جمع کړه اوس یې وکړه ما یې پلار به دی ځان له کوي نه یې وسو لکه نه هغه پلار دی ته خوی که نه ما پسې نیسي بیا ورکړه په ریکارډو که نه ښه ما یې پیغمبر وانغسته نه ښه دا خو موږ د بلا بچي یو ولې من نری با پا من که نرازی نو ما در جنت آوری چه تنسی من تا نزی نسی او خود دو نکوانتون دمون دا پار او خود اچی یوا پیر روی سبحان اللہ اما دا این خبری ما اگا دیر ضرور که کنا دی پاس پا سور جو ما سور شاز من سور جو اس پا زی جو دیس لگ اما سب عمدونی و تغیر اگر دیکر خودی آجی خوار که آگا چند روالی او تا ما یې کوم ځای ته وویستو نه دا اصلیت کې خان صاحب چې کوم قام بېکاره شي اما دا کیسې ته ما یو مسیج ورکړ ما پېډې یو مسیج ورکړ ډېر خلکو ودې خان تاسو نو مې هغه پېم ډېر خندلی و ما خو په دغه کې اعلان وکړ که نه په پیشنګاټ کې چې تاسو خو ټول خانان یې او ملکانان یې او دا یې او څه د پکې عمرا خان بابا اولاد دی او څه دا نور د خیره زه واحد سړی یم چې زما نسل نه شته ذات مې نه شته نسل مې خل مې نه شته دا ځمکه زما مور هم نه زما پلار هم دا اول پې نه ور پوه دا خو بیا ډېر خو هغې وجه دا ده زه ورته وایم درځې به چې نو کېږي د جمعات دیوال ته یا د حجرې دیوال ته بیل ډله وړي پړې وړي نو زموږ نیکان چې وکړ نه دوی به یې واخله وه چرګان راله وړ دې ملکانان زاړو خدای دې غر کړه که په رښتیا هم خو چپ شه اوس هغه دونه چوت نیکو و چرګانې وړه د وخره ته دا چپ کې پردې دېخانې پړې غړې دېخانې ته پا خدای دې غر کړه دا خو هغه مور پلار شرمول دي که نه مونگو توی گورا پخپل سرشا ما میسیج ورکو کنا خان دیر خسره ده یاره ویدان نم دیر خواه شو ما خواه ما اونی کل چه ده دیر سواد با جوالا و بونیر خلق کزه تاسو را روی خلقی را غل خلقی منگ یا اسی خلقو وطن لیا منگ پیپری اغیل اول پیز پوانشو ما نه ما وی جماعت په دې ثابت ملکن ډیویژن کې ما دې سړی بیان نه چې د پیغمبر اولاده نه ده او یا د باچا اولاده نه ده نه ما چې سوچ وکړو نه زه نه د پیغمبر وختم او نه د باچا زه په کې نه موږ اصلي خلک یو او تاسو خو اقرار کوئ چې موږ د بهر نه راغلي یو نه بس ته دونه نیټه وکړه زما کوکړه بس کړ ځی ته ما مرګور ته چې ودرېږه بله کرکی دی نه چاپېره ما یې نه خو تاسو وایي چې موږ د کابل نه او ننګرهار نه او دې نه تاسو وایي ما خو نه دي ویلي او نو ما یې ځي زما خو پکې چونکې نه نیکه پیغمبر وخوسته نه باچا وغوښت
زړه دې زیات نه سره مونږ کې دې یاره کوي نو مې خو تاسو وایي زما خو نه دي ویلي دا اصلیت کې درې شی دی که نه دلته راغلی وو نو ځینې ملګري په دې فیسبوک خفه کېږي که نه زه ورته وایم خدای ګوا دی زه وران تللی نه یم خو تاریخ خو به جوړوو که نه زه ورته وایم لکه نیاګانو یا خو نه شوی به یا هر څه کې تاسو ولې وسړه وهئ پر الله یقین که د چا نیکه ده نه داسې نه کوي اخیستی چې په وښو لاندې کړي تاسو دي ما ګوره هغه وخت داسې وو چې نوره مدن نه وه ځمکه وه سړي سر به سړی نه وو معلوم نو که ما به وي چې دله ته یوه برخه ورکړه چې ما بل به یې ورکړه وغه یا موږ په کې څه دي ولې دې شکو نه وشوی چې دا ستا ده دا زما ده ما یې اوس دي څوک یو بل له خپلې لور له خپل زوی به یې د نوکه سره به ځمکه ورکړي زه به ومن دا بل سړی یو وخت وو لاړ شو تېر شو اوس تاسو ما یې مه دغه کېږئ چې موږ دعوې وکړو اسپیکا ولې دعوې وکړو د هغې وجه دا ده دي که نه چې لکه زه چې څه یمه نن سبا په خپلو موټو ځان ازادو زه ډوډۍ وایم چې زما پلار د عراق پاچا وو څوک پس ته یو وخت ډوډۍ راکوي باچایي مه وایه باچایي هغه خبرې خو پرېږده که نه خو هغه یو وخت ډوډۍ راکوي نو څه له ځان ناسې شرمومه زه مرګرو ته یم چې تاسو به یو کار کوئ که نه چې څوک ځان تپوس کړي تاسو څوک یې نو چېرته به کمزوري خبره نه کوي اکثر د کوزه تا ته مې رېږي خو چې بس به واکوزار یاست مزدوري کوه فرام یې کته یا ډوډۍ راکوي یا چېرې راکوي زه هم چاته خپل فریاد به نه کوي وایي ښه گزاره نه کوي خبره تاسو سړي سره یوه شپه راغلی ده.